بسم الله الرحمن الرحیم. د بریک نه بعد بیا موږ سره د سره ملته جوړته یو بل سټیټمنټ دی چې موږ ورته کنټینیو سټیټمنټ یایو. کنټینیو سټیټمنټ او بریک سټیټمنټ دا دواړه موږ سره که کنټینیو دی دا یو کی ورډ دی او که بریک ته هم کنټینیو دی موږ سره چې یو کی ورډ دی. ګوره نورملی دلته ما چې وکړلو دا یو فار لوپ مو استعمال کړی چې کله هم زه دا فار لوپ استعمال کم په دغه د فار لوپ په باډي کې دننه چې څومره سټیټمنټ دی دا به څومره ټایم رن کیږي کومه پورې چې دا کنډیشن یې موږ سره شی وي سټیسفای وي. اوس دلته موږ که خیال وکړو آیټریشن هر یو آیټریشن کې څه کیږي د آی ویلیو انکریمنٹ کیږي. پهلا کنډیشن دلته موږ سره څه شی چې آی ډبل ایکوال ټو 5 نه برابر کنه 1 دلته بیرته زه ګوره ولیکم کمنټ کې په آی کې څه دلته 1 دی کنه دلته دا 1 دا ډبل ایکوال دی د 5 فالس شو کنه زه به کراس ور سره وکم چې دا فالس شولو. بیا په نیکسټ ایټریشن کې دا 2 شولو 2 ډبل ایکوال ټو 5 بیا فالس شولو. بیا موږ سره په نیکسټ کې 3 شي دا ډبل ایکوال ټو 5 دلته به بیا دا فالس شي. بیا موږ سره 4 ډبل ایکوال ټو 5 بیا به فالس شي. بیا موږ سره 5 ډبل ایکوال ټو 5 دا برابر شو. چې برابر شولو نو د کنټینیو سټیټمنټ برن شي. په کنټینیو سټیټمنټ باندې څه کیږي دا چې کوم سټیټمنټ دی دا به بای پاس شي ډایرکټ په لوپ کاونټر ویریبل بیا لوړ شي. چې بیا لوړ شي نو مطلب دا چې موږ سره دلته چې دا کومي ویلیو پرینټ کیږي د ایکس چې کومه ویلیو موږ سره په دغه کنډیشن سټیسفای کېدو ټایم کې وي یا د آی چې کومه ویلیو وي دا به بای پاس کی دا به پرینټ نه کی دغه نه علاوه نور ویلیو به پرینټ کی. ګوره دلته به زه تاسو ته وخم کمپایل مکړلو څه ایرر پکې نشته دی دغه نه بعد به زه چې کوم دا به زرن کم چرن مکړلو دلته تاسو وکړو 1 2 3 4 5 کې څه 5 پکې نه راغلی 6 7 8 9 او کده زه فور ایگزامپل دلته څه وکم دلته ولیکم چې r i double equal to 7 r i double equal to 9. اوس که په دغه کې کوم یو میچ شول اوس په کار دی چې 5 7 او 9 دا ویلیو موږ سره څه دا په پرنٹ سټیټمنټ کې را نه ولی په دا باندې کنټینیو سټیټمنټ ایگزیکیوټ شي. کمپایل مکړلو کمپایلیشن نه بعد بزت شو کم رن به کم چرن مکړلو 1 2 3 4 5 پکې لاړلو 6 7 لاړو 9 لاړو اټ مین چې کله غدل ته مو اینډ کړای وای نو بیا به مو سره کنډیشن غلطه دی په اینډ کې بدري وړه کریکټ وي درې وړه چې 1 وی بیا به تاسو سره مونږ آر کړلو ځکه چې دلته مونږ سره په یو ټیم کې د آی به یو ویلیو یا به 5 وی یا به 7 وی نو مونږ که وغواړو چې ملټیپل ویلیو مونږ څه کو مونږ سکیپ کو دا مونږ په خپل مخ کې پروګرامینګ کې مطلب یوز نه کو نو مونږ په څه طریقه په دا طریقه باندې مونږ یوز کولای شو. نو دا مونږ سره د کنټینیوس په کنټینیو سټیټمنټ باندې لوپ کې تاسو سره لوپ نه ټرمینیټ کیږي بلکې د کنټینیو سټیټمنټ د کنډیشن چې کله سټیسفای شي په کنټینیو باندې د دغه نه لاندې چې کوم د کنډیشن نه لاندې چې څومره سټیټمنټ دی دا سټیټمنټ کا یو وي او کا زر وي دا سټیټمنټ شي دا بای پاس شي دا نه رن کیږي. یو بل اگزامپل به وکړو دلته مونږ التم په څه کې وکړو په فار لوپ کې دلته په وایل لوپ کې وکسه ګوره دلته مونږ ورکړی چې آی به د 10 پورې پڅې د لوپ کاونټر مطابق او دا 0 نه انیشلایز کړی او دلته کوم وکړو دلته مونږ انکریمنٹ کړی هم د په هر یو ایټریشن کې مونږ کنډیشن کې ورکړی چې د آی ماډولس 2 د څه مطلب شولو دا د آی چې کومه ویلیو په هر ایټریشن کې د ویلیو چینج کیږي دا چې په 2 ډیوایډ کې کده د ریمایندر موږ سره شي برابرۍ د 0 برابرۍ نو بیا هغه ویلیو ما پرینټ کاوه ورنه پرینټ کا دلته براشم کمپایل به کم کمپایلیشن نه بعد بزت شو کوم رن به کم چرن مکړلو نو 1 3 5 7 نو دا که خیال وکړو موږ د شي لپاره استعمال کړو دا اډ نمبر د لپاره په وایل لوپ باندې او کدلته زه دا یو کنډیشن چینج کم دلته مچ شکړو دلته مکړلو چې ناٹ ایکوال اوس ما سیم پروګرام دی دا به موږ سره ایون نمبر ګوره کلم چې یو نمبر ما سره ماډولس نوی برابر د چې شي د 0 دی ریمایندر د 0 نوی برابر نو ا نمبر چې کا اسکیپ کا او نور ما سره چې کا پرینټ کا چې ریمایندر د 0 نوی برابر نو ا اوډي نو دلته به زه راشم اول به دا کمپایل کم ځکه چې چینج مې پکې کوډ کې وکړلو دغه نه بعد به زه دا رن کم چرن مکړو نو 2 4 6 8 10 دا موږ سره یو بل اگزامپل شو په کنټینیو سټیټمنټ باندې یو نیکسټ اگزامپل په ګورو دلته موږ چې وکړلو
په لوپ کې دلته موږ انټیجر ټایپ انټیجر چې کله ورسره موږ دلته مخې ته ان ساين ونه لیکو نو دغه کې ساين او ان ساين دواړه قسمه ویلیو مطلب پازیټیو نیگیټیو دواړه ویلیو سره کېدای شي نو دا موږ یو ارې د نم ولا جوړ کړه او دلته موږ ساينس نه ور کړه چې ساينس ور نه کې نو دا ډاینامیک شولا ډاینامیک شي ته مطلب دا چې دغه کې ته باوند نه مو په کې 15 ویلیو ور کړی ته پکې او ور کا دا بل د پکې نه ور کی نو دغه کې تو سره چې څومره ویلیو ته ساين کې اتوماتیکلی دا ساينس ورته ساين شي اوس دغه کې چونکې 5 تي نو موږ سره دغه ساينس شي شولو 5 شولو اوس دغه کې کومه کې پازیټیو ویلیو پکې مونږه چالي نیگیټیو ویلیو ما چالي خدلته په فار لوپ باندې د زیرو نه موږ مله د فرست انډیکس نه د غیرې نه ډیټا راخلو تر د لاست انډیکس پورې لاست انډیکس په دلته شي 4 به ځکه موږ دلته I less than 5 کړی دی دا نه مخکې چې کومه ویلیو ده دا 5 4 شولو خدغه کې د نه په د 4 کې د نه دا به موږ سره دمره ټایم موږ سره ایگزیکیوټ کیږي چې کومه پر د کنډیشن کې سټیسفای موږ سره د کنډیشن ټرو وي خدلته موږ لیکلای چې په د ارې کې په د انډیکس چې کومه ویلیو ده دا موږ سره لیس دین چې 0 ده دا به د څه مطلب شولو ګوره پهله ویلیو 5 ته 5 کوم وکړو 5 لیس دین نه چې دا فال شو کنټینیو رن نشو موږ سره چې شولو موږ سره کومه دا پازیټیو نمبر به پرینټ کړي نیگیټیو نمبر به نه پرینټ کړي نو اوس په یو ارې کې ته صرف پرینټ کړي هغه پازیټیو نمبر نو موږ سره راوباسو په کنټینیو سټیټمنټ داسې راوځي اته ځنه مرن کړلو چرن مکړو ګوره په دغه ارې کې په مختلف انډیکس باندې مو چې کړي نیگیټیو ویلیو اچالي هغه نیگیټیو ویلیو پرې خو یو ماته چې وکړلو پازیټیو ویلیو په بازي ټینګ کې به موږ ته ریکوایرډ وي چې دا شی د نیگیټیو ویلیو د پرینټ شي پازیټیو د ما پرینټ کړي دلته مو صرف د کنډیشن چینج کړلو زبر روشن دلته کمپایل به کم کمپایلیشن نه بعد وزت شو کوم دا بران کم چرن مکړلو نو ما سره چې وکړو نیگیټیو ویلیو پرینټ کړي پازیټیو موږ سره پرې خوې نو دا موږ په چې شي وذ د هیلپ اف کنټینیو سټیټمنټ په دغه لوپ کې یا په دغه کومې موږ سره ارې ده په دغه ارې کې د ډیفرنٹ نیچر ډیټا دا سره موږ سپریټ کړله خیدر نه علاوه یو نیکسټ اگزامپل ګورو دلته موږ سره ریمایندر په 3 باندې موږ ډیوایډ کوو کدا برابر وي شي د 0 یو نمبر دی په 3 اوس دا نمبر موږ سره I کې 1 دی 1 نه واخله تر چې شي پورې لاړ شه 15 پورې لاړ شه ځکه دلته مو 0 نه سٹارټ کړی 1 نه سٹارټ کړی تر 15 ټایم دا ایټریشن وکا دا خو د لوپ سټیټمنټ مطابق دی اوس دلته چې دلته هغه سټیټمنټ پرینټ کا چې د کوم موږ سره چې په 3 ډیوایډ کو او ریمایندر 0 برابرۍ هغه نه علاوه چې کوم نمبرز وي لکه کوم نمبر موږ سره چې په 3 نه دی چې په 3 ډیوایډ 3 دی 6 دی 9 دی 12 دی 15 دی نو دا به څه کیږي دا به سکیپ کیو دا بقایا ویلیو به تاسو سره پرینټ کی راولم دلته کمپایل مکړلو کمپایلیشن کې څه ایرر پکې نشته دی اذا نه بعد مرن کړلو چرن مکړلو نو 1 2 3 پکې میس شولو 4 5 6 پکې میس شو 7 8 9 پکې میس شو 10 11 12 پکې میس شو 13 14 چلا ځکه چې دا نمبر که تاسو په 3 باندې ډیوایډ کو نو د ریمایندر 0 راځي مطلب دا ایکولی په 3 ډیوایډ کیږي چې کومه ویلیو په ایکولی په 3 ډیوایډ کیږي امونګ سټیټمنټ مطابق مونږ چیک کوو مونږ اسکیپ کوو مونږ نه پرینټ کوو نو دا یو بل ایگزامپل خو نیکسټ ایگزامپل ګورو مونږ سره دلته مونږ په چشي کې په ډو وایل لوپ کې د نه دا سټیټمنټ ایگزیکیوټ کړی د کنټینیو والا مونږ لوپ کاونټر ویریبل اخسته او دا مینیشلایز کړی د چینا د 1 نه ایډو کلم چې موږ سره تاسو بد قسمتینه دمره د لکیر فقیریو چې په لاس کلاس کې تاسو ته مو ډو وای لوپ کړه ورته ویلی مو چې کنډیشن فالس شین دا 1 ټایم ایگزیکیوټ کیږي نیم نه زیاتو کسانو بلکې مخصوصو کسانو دا ټیکړه نیم نه زیاتو غلط کړي نو کم از کم شیر تشي کلاس کې ورته توجه نه کو کور کې خو کم از کم ګوره کنه دلته مونږ چې ډو مطلب بغیر د ټیسټینګ نه دا یو پیره بدنه سټیټمنټ ایگزیکیوټ کیږي ځکه چې مونږ سره په ډو وایل کې اوس کدهزه کې تو وکسي دا به 1 نه مونږ سره سٹارټ شوی دی دا به کومه پریسي دا به 7 ټایم ایگزیکیوټ کیږي اوس که مونږ دوزه کې وکسو نه مونږ انټرنلی په دغه کې څه کړی دی که مونږ سره د I ویلیو د چشي برابرۍ د 4 برابرۍ اوس I ویلیو مونږ دلته م انکریمنٹ کړی دا دوزه کې م انکریمنٹ کوو که د 4 برابرۍ نو نه څه وکا I ویلیو انکریمنٹ کا او که دا ویلیو څه کا سکیپ کا نیکسټ لاړ شه
ګوره دلته موږ دوه پیرې سله هغه کړی دی انکریمنټیشن کړی دی په وجه د دغه باندې چې دلته دا فور ویلیو چې آی ویله شي نو دا په کار دی چې په نیکس کې په کنټینیو باندې څه کېږي دا سټیټمنټ ایگزیکیوشن سټاپ شي نیکس سټیټمنټ الاؤډ شي نو نیکس سټیټمنټ لا اتلو لپاره مونږ که دا ویلیو چینج نه کړو نو دا به په نیکس ایټریشن کې بیا فور وي چې فور وي نو دا به څه شي دا به بار بار همدا یو سټیټمنټ رن کوي اوس دا خو په هر یو ټایم کې نه رن کېږي دا بلاک چې کوم دی دا بلاک به کله رن کېږي چې کله یې ما سره دا کنډیشن سټیسفای شي کنډیشن چې دلته ون وي دا نه سټیسفای کېږي دا به نه رن کېږي آی ویلیو به پرنټ کړي وای به انکریمنټ کړي دلته به چک شي چې دا دو دا کمه ست ناکمه بیا به راشي ډوله په دوزه کې به کمپیریزن وکړي چې دا دو برابره چار نه برابره دلته به راشي دو به پرنټ کړي دا به انکریمنټ کړي دغه نه به 3 جوړ کړي بیا به راشي دغه نه به څه کړي 3 برابر دی د 4 نه برابر دلته به 3 پرنټ کړي دغه نه به 4 جوړ کړي دلته به راشي و به کسي چې دا 4 برابر دی د 4 برابر دی نو دا بلاک پرن شي چې برابر دی دا آی کې څه دی 4 دی دغه نه به 5 جوړ کړي په کنټینیو باندې به څه وکړي ډایرکټ چې د لاندې کوم کوډ دی دا کوډ به بایپاس کی سکیپ پی کی چې سکیپ کی نو دلته څه راغلی 5 راغلی 5 موږ سره لیست دی نیکسټ ټایم به راشي 5 موږ سره دا سټیسفای نه شو دلته به لاندې چې کوم سټیټمنټ دی دا به ایگزیکیوټ شي انکریمنټ پی کی 6 په شي 6 هم نه برابر دا سټیټمنټ به ایگزیکیوټ شي 7 دی 7 د سره نه برابر دا به ایگزیکیوټ کیو په لاس کې به شي ټرمینیټ پر شي روبشن دلته دا به کمپایل کم کمپایلیشن نه بعد به زه څه کوم دا به زرن کم چرن مکړلو 1 2 3 4 چې کوم سټیټمنټ دی څه وشو ملان د پلاس کې آی بایپاس کو سکیپ کړلو 5 او 6 او 7 د موږ سره څه کړلو پرنټ کړو مطلب دا لوپ موږ سره سلیکټډ چې څومره موږ وګورو موږ په د کمپلیټ لوپ کې لګا دا 7 ټایم ایگزیکیوټ کیږي موږ په کې څه وکړلو چې دا د لوپ ته دغه باډي دی موږ سره په دغه کنډیشن مطابق ماسټ کیږي رن کیږي کوم موږ وګورو چې دلته ملټیپل کنډیشن واخلو په ار او په اینډ باندې موږ ملټیپل کنډیشن هم اخستای شو نو دا موږ سره د کنټینیو سټیټمنټ په مختلف اگزامپل سره موږ کوشش وکړو چې چیرته لاراشي چې ټلیس چې دمره پته ارتلاږي چې کنټینیو سټیټمنټ څه شي پر استعماليږي مقصد یې څه دی